چې دی د کعبې نه طواف کوي غیر چاپیره روان دی دی د رحمت په دریاب کې ډوب روان دی ډوب دی پټ روان دی پټ پټ او نبی علیہ السلام فرمای د حج مبرور بدله نشته دی الا الجنه مگر صرف جنت دی چې الله به جنت ورکړي ډېرې ښکلې شپې ورځې دي ځان له دعاګانې غواړئ هر کال دا دعا کوئ حسین احمد مدني رحمت الله علیه چې به د حج ورځې شوې نو جړل به د حاجیانو سره به ووته که نه خلک به دریابي جازونو کې تو نو دی به ورسره د دغه پورې لاړ سمندره پورې بیا به ترې وپش نو سبق ته به ناست و چې په جړا به شو طلبا به ورته وي حضرت ولې جاړې وی اوس په حاجیان د بیت الله طواف کوي اوس په رمي د جمرات کوي اوس په هلته قرباني کوي نو ما به جړلو د حج په ورځو کې به مې جړل وی چا به وی چې لیونی دی چا به وی چې بریلی دی وی نه لیونی وما نه بریلی وما خو په رب مین وما او ارمان مې نو رب العالمین هغه جړه قبوله کړله او مسجد نبوي ته الله بوستو او د نبی علیہ السلام په مصلی باندې به خلقو ته د احادیثو درس ورکو نن ورته خلق حسین احمدی مدني وایي دا د مدینې منورې پیدا نه دی دلته دفن نه دی دلته وفات نه دی نه هلته قبر شته خو هلته ورله الله دومره وخت ورکو دومره اعزاز چې د نبی علیہ السلام په مصلی به ناسو او د احادیثو درس پې ورکو او چې سبق نه به فارغ شو داسې به سلام له راغې نبی علیہ السلام روضې ته به مخامخ شو وی الصلاة والسلام علیک یا سیدی سلام به داسې پیش کوي ای زما سرداره ای زما سرداره یا جدی ای زما نیکه نوسې دې راغلی دی په تا باندې سلام وایي نن الله په دنیا کې وزلو خلق ورته حسین احمدی مدني وایي خدای دې مونږ ټول مدنیان کی خدای دې مونږ د حرمینو په سفر روان کی کریم الله زمونږ د ټولو حاضری قبوله کی زمونږ دا تره چې وفات شوی دی تاسو ته پته وه یو مجذوب یو فقیر ملنګ سړی و ټولې دنیا پیژنده دې لارو کوڅو کې به کله یوه لار کې کله بله کوڅه کې یو مجذوب شانته و الله دې مغفرت کامله نصیب کړي الله دې درجات عالیه نصیب کړي او څومره خلقو چې موږ سره دې تعزیت کې شرکت وکړو ډېر زیات د لرې ځای نه او ډېر خلق راغې زموږ سره په دې تعزیت کې شریک شول الله دې ول د دنیا او د آخر خوشحالی ورکړي الله دې ول د دنیا او د آخر کې بهترینې بدلې دې ول رب ورکړي ربه مونږ سره بدلی نشته ربه ته وله بدلې ورکړي ربه چې څه درنه غواړي ربه ته وله ورکړي ربه چې څومره مسلمانان وفات دي دې مقبره کې دي نورو کې د الله د ټولو مغفرت کامله نصیب کړي الله مغفرت کامله نصیب کړي دې نه څه ورځې مخکې زمونږ ترور وفات شوی و د دې خور و بل ترم و الله دې د هغې مغفرت کامله نصیب کړي الله دې ټولو بخي الله دې درجات عالیه نصیب کړي و آخر دعوانا ان الحمدلله سنت